بسم الله الرحمن الرحیم. د تیرو درسو په ادامه د نن درس مو دی د ډبل آر سفکسز، هغه سفکسونه چې هغه ته ډبل آر سفکسونه وایي، یعنی په شروع کې ډبل آر یعنی دوه آر وي. نو چې دا سفکسز سفکسونه beginning with two r's چې هغه شروع په دوه آرو باندې کیږي which are often referred چې هغو ته عموما ویل کیږي to as the double r's. ډبل آرز دغه سفکسو نوم چې دی داسې چې خلک یې په پیژني ډبل آرز ورته وایي. ډبل آرز یعنی په شروع کې دوه آر راځي. څه وایي دا ډبل آرز چې کوم دی دا can be particularly confusing، دا کیدای شي سړی په مشکل کې واچوي، سړي ته داسې مشکل جوړ کړي. they are grouped together here to help you understand. وای they are grouped together، دوی موږ سره یو په یو ګروپ کې اوس سره یو ګروپ کړي دي. here دلته to help you تر څو تاسو مرسته وکړو to understand the word parts and to remember the differences. چې دغه word parts دغه تاسو وپیژنئ، دا د word دغه اصطلاحاتو دا برخې تاسو وپیژنئ او د دوی ډیفرنسز یعنی دوی ترمنځ کوم تفاوت دی هغه په یاد وساتئ. نو لومړی ډبل آر چې دی نو دوی ته موږ ډبل آر ویل، دا یو سفکس دی چې ډبل آرز په نامه مشهوره دی. هغه ریج دی. ریج and ریژیا means bleeding. و د دې معنا چې دی د bleeding د بهیدلو په معنا دی. کله چې وینه بهیږي دې ته bleeding وایي. نو however لکه څنګه چې دی آر چې شي دغه ډبل دغه ریج are most often used to describe sudden معنا اچانک، severe سخت bleeding. وای bleeding یعنی د وینې بهیدل. وای دغه ریج چې کوم دی دا موږ استعمالوو کله چې sudden اچانک، severe سخت bleeding وي، یعنی داسې په یو وار داسې ډېره وینه روانې لکه نه دی چا دغه ایورټا چې پریسي یا د غاړې پریسي هغه موږ او تاسو پسونه حلالوو دا وینه داسې په سپیډ سره روانې، نو دې ته چې وایي ریج ورته وایي. اوس دوی موږ سره یو مثال اخیستی وایي a hemorrhage is the loss of دا چې دی is the loss of د لاسه ورکول دي. د loss of معنا تاوان کول دي. loss of معنا چې ده تاوانول یعنی د لاس تګ دی، یعنی د لاسه ورکول دي. large amount of blood یو ډېر غټ amount یعنی مقدار of blood د وینې in a short time په لږ وخت کې. هیموریج چې ته وایي هیموریج یو داسې یو حالت دی کله چې موږ په لږ وخت کې ډېره وینه زموږ څخه ولاړه سي نو هغه ته چې وایي هیموریج وایي. چې ورته وایي هیموریج. هیمو means blood and rage means او rage په معنا د چې دی د bursting forth of blood. bursting forth داسې په سپیډ مخ ته تګ دی د چې شي د وینې. بل ډبل آرز موږ سره چې دی ریفي دم ډبل آر په شروع کې راغلی نو موږ ډبل آرز په جمله کې دم شامل دی. ریفي means په معنا د چې دی surgical suturing to close a wound. surgical یعنی د جراحي په واسطه سوچرینګ ګنډلو ته وایي. to close a wound تر څو یو زخم موږ چې کو وتړو یعنی بندې کو. and includes او شامل دی په دې کې شي the use of sutures دا ګنډل، staples یا کله چې موږ د پینانو په واسطه باندې یو زخم ګنډو هغه د staples وایي. or surgical glue دا یو دا قسم ګلو دی چې کله دا پر یو زخم باندې ولګوي نو دا د سکین یعنی د پوست دا دوه برخې د سره نشلی. یو مثال موږ ته دوی راخیستی وای مایوریفي موږ مخکې ویلي مایو په معنا د مسل دی. مسل یعنی غوښه او ریفیه چې دی ریفیه دغه سوچرینګ سرجیکل سوچرینګ یعنی د دغه جراحي په واسطه ګنډلو ته ویل کېږي. نو څه وایي مایوریفي is the surgical suturing دا د جراحي په واسطه ګنډل دي د چې شي of a muscle wound د یو غوښین زخم. مایو لکه څنګه چې موږ د یو ورډ روټ دی په معنا چې دی means مسل په معنا د غوښې یعنی د مسل دی. and ریفي او ریفي چې دی
مینس سرجیکل سوچرینګ د جراحي په واسطه دغه ګنډلو ته ویل کیږي. دا یو بل چیز سو، یو بل ډبل آر سو. بل چیز دی ریا. ریا به چیز دی. ریا مینس فلو اور ډسچارج. دا بهیدلو ته وایي. اور ډسچارج یا د یو شي د یو ځای وتلو ته وایي. and refers to the flow of most body fluid. او دا چیز ته ویل کیږي دا کله چې زموږ د بدن څخه مایع وځي نو دغه ته موږ ریا وایو. یو مثال دوی زموږ سره اخیستی وایي ډایریا. تاسو ډېر ورسره بلد یاست. ډایریا is the frequent blood flow of loose or watery stools. وایي دا ډایریا چې ده دا د frequent flow دا داسې پرلپسې بهیدل دي. of loose or loose معنا دا هلکه اور واټري یعنې د اوبو ډک سټولز دا غټ بولو ته وایي. وایي دا چې کله په پرلپسې توګه زموږ د بدن څخه وځي نو دا یو حالت دی. ډایریا موږ نسناستې ورته وایو. نو دغه حالت ته څه شي وایي؟ دا د دغه بدن د سټولز وایي و دا غټو بولو ته د دې فلو یعنې بهیدل دي د نس څخه. وایي ډایا مینز ډایا ورډ روټ دی چې په معنا ډایا مینز دا ډایا یو ورډ روټ دی چې په معنا د څه دی؟ په معنا د ترو معنا د یو شي څخه تېرېدل. and ریا مینز فلو او ریا په معنا د څه دی؟ د فلو د بهیدلو یا د څه شي ډسچارج یا د وتلو. بل ډبل آر زموږ سره چیش دی؟ بل ریکسیز. دا بل سوفیکس دی چې په بیګینینګ یعنې په لومړي سر کې چیش ډبل آر راغلی. ریکسیز مینز رپچر. ریکسیز بیا په معنا د رپچر یعنی د چاودېدو دی، د پرې کېدو. اصلي رپچر چاودلو ته وایي چې یو شی وچې وي یا پټاو سي. رپچر بیا په معنا د پرې کولو. څنګه مایو ریکسیز یو مثال دوی موږ سره اخیستی. مایو مینز مسل. ریکسیز معنا دغه پرې کېدل یا لکه یو شی چې داسې پرې سي څیرې سي. ښه معنا یې څیرېدل دی. وایي مایو ریکسیز از د رپچر اف ا مسل. دا د غوښې د څیرېدلو ته وایي. دا هم یو عملیه ده. دا یو سوفیکس دی. موږ ویلي وو چې دا یو سوفیکس دی چې هغه موږ ته راښیي. یو ډبل آر سوفیکس دی چې هغه موږ ته راښیي څه شي؟ مایو ریکسیز. مایو مینز مسل او ریکسیز مینز رپچر. یعنی مایو د یو غوښې څیرلو عملیه ده. لکه نه موږ چې وایي یو ځای کش دی داسې چپاکه شي وخوري وایي غوښه یې څیرې ده بیا پلستر پر لګوي. نو هغه ته په طبابت کې څه شي وایي؟ مایو ریکسیز د غوښو څیرېدل.